আলহামদুলিল্লাহ ওয়াকাফা ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া বাদ দা মেরিট রিজুন মুহতারাম উলিদুন কো কাতুন কো উলিদুন কো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু জা সাফিউল্লাহ হামাস দা নববী সিরাত লখবারাওনে সারা ইউজাল বিয়াস্তা সো পচো পড় কে হাজির ইয়া মুহতারাম উলিদুন কো পতি রখবারাওনা কে মুওয়েল চে দা হিজরত পরমড়ি কাল কমি পে খিরামান তা শবে বে চে দা গিলো জমলে সখা ইউসু পে খি ইজমালি শকল বান্দে স্তা সো প হুজুর কে আরজ কাউম لومړی خدا و چې د هجرت په لومړی کال په داسې حال کې چې د هجرت څخه نږدې اته میاشتې تېرې شوې وې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره واده وکړ دا په داسې حال کې چې نکاح درې کاله پخوا د نبوت په یولسم کال د ام المؤمنین حضرت خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها لمړینې څخه وروسته سرته رسېدلې وه دویمه پیښه چې په تېره خپرونه کې یادونه وشوه هغه د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه له لورې د رومه په نوم سا د مسلمانانو لپاره اخیستل او وقف کول و درېمه پیښه چې رامنځته شوله هغه د روژې فرضیت و دغه راز د اختر د لمنځونو د قربانۍ فرضیت یا د قربانۍ وجوب او همداراز د زکات فرضیت دا حکمونه هم د هجرت په لومړي کال کې رامنځته شوي وو که څه هم د زکات د فرضیت په اړه علما کرامو اختلاف کړی او مولانا کاندیلوی رحمۃ اللہ علیہ چونکې دغه پیښه د هجرت په لومړي کال کې ذکر کړې وه نو ځکه موږ ستاسو حضارو پر وړاندې دغه پیښه هم د هجرت د لومړي کال د پیښو په فهرست کې بیان کړله له هغې وروسته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وسلواله مبارزه پیل کړله چې د هغې په نتیجه کې د قریشو له لورې له ډول ډول اختار او دڑکو څخه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مواجه شو چې لومړی کار یې دا وکړ قریشو عبدالله ابن ابی ابن سلول ته یو خط راولېږه تر څو له مکې څخه راغلي مهاجرین دی بیرته وشړي او یا یې قریشو ته ور وسپاري چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د رئیس المنافقین دغه دسیسه له راپیدا کېدو مخکې تر مخکې څنګه کړله په خپل ځای کې شنډه کړله له هغې وروستو یو بله پیښه چې هغه هم د سیرت په کتابونو کې د سعد ابن معاذ او د امیه ابن خلف سره د مکالمې په نامه باندې یادیږي هغه رامنځته شوله هغه داسې چې قریشو به دا کوشش کو تر څو په یوه نه یوه لاره مسلمانانو ته تکلیف اذیت ور ورسوي یا به د منافقینو همکاري ترلاسه کړله یا به د یهودو همکاري ترلاسه کړله نه پرېښودل تر څو مسلمانان په مدینه منوره کې په هوسا او آرام آرامه ژوند تیر کړي او دا یې په زړه نه هوارېدله ځکه قریشو له دوه پلوه د مسلمانانو د ترقی او پرمختګ خطر احساس کړی و یو خو مکه کې مسلمانان دوی ته له تجربې څخه دا ثابت کړی وه چې دوی د ظلم او د جبر هغه انتها دوی برداشت کولی شي هماغه وه چې په مکه کې په مسلمانانو باندې ډول ډول ظلمونه وشو و مسلمانانو ټول د اسلام په خاطر په پراخه پیشانی قبول کړه نو قریش د مسلمانانو له صبر زغم او حوصلې څخه خبر و بل دا چې په مدینه کې هغه وخت کې دوه ستر طاقتونه چې یو اوس او بل خزرج و دوی خبر و چې دا دوه زبر قوتونه دي او کچیر دوی همکاري مسلمانانو تر لاسه کړله بیا مسلمانان د دې لپاره سرخوږی جوړی او همداسې وشو نو ځکه به وخت په وخت دوی د مسلمانانو پر خلاف دسیسې جوړولې تر څو هغې ته عملي بڼه ورکړي خو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به د الله په امر او حکم هغه شنډې کړلې هماغه و چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وسلواله مبارزه پیل کړله یوه پیښه چې مخکې خپرونه کې ما یادونه کړې وه چې زه به تاسو ته په راتلونکې خپرونه کې بیانوم هغه د امیه ابن خلف سره د حضرت سعد ابن معاذ میلمستیا وه سعد ابن معاذ د بخاری شریف پر روایت کې راځي دی به چې کله مکې ته لاړه نو امیه ابن خلف کره به اوسېده او امیه ابن خلف به چې کله مدینې منورې ته راغله نو سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه کره به اوسېده او د قریشو تجارت د شام د هیواد کې کېده د مدینې په لاره به دی تیرېدل نو یوه ورځ داسې وشو چې سعد رضی الله تعالی عنه په داسې حال کې چې د ایمان راوړی دی مکې ته راغی نو امیه ابن خلف کره میش شو یعنی د میلمستیا ځای هماغه د معمول مطابق ځکه چې دی به په زمانه جاهلیت کې به چې هم راغی همده کره به اوسېده اوس چې ایمان راوړی هم د امیه ابن خلف میلمه و
نو ورته ویل چې غواړم زه بیت الله الحرام ته لاړ شم او طواف وکم. امیه ابن خلف ورته ویل راځه چې ځو. کله چې دی طواف ته روان شو په لاره کې ابو جهل ورته په مخه راغی. نو ورته ویل چې ای امیه دا څوک ده؟ هغه ورته سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه معرفي کړ. نو ویل چې دا خو مسلمان شوی ده او دا څنګه په جرات سره په خانه کعبه کې طواف کوي او دته دا جرات چا ورکړ؟ او زن نه پرېږدم چې دی دا خپل طواف دلته سرته ورسي. سعد بن معاذ ابو جهل ته په لوړ آواز خبرې پیل کړلې. امیه ابن خلف ورته وویل چې دا خپل آواز دی ټیټ کا. سعد بن معاذ د امیه ابن خلف چې کوربه و دی هغه هم پروا ونه کړه. ورته ویل چې ای امیه ابن خلف ما پرېږده چې زه دې په سترګو کې سترګې ورواچوم. په یاد ولره که ماته مو دلته تاوان ورسو نو تاسې به شام ته په کومه لار ځئ. او یاد ولرئ چې ما د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې ته به په مدینه کې وژل کیږي. هماغه و چې امیه ابن خلف بیا د بدر په غزا کې د مسلمانانو له لاسه ووژل شو او ابو جهل هم ووژل شو. هماغه و بخاری شریف کې روایت کې لیکلي چې امیه به هیڅکله مدینه ته نه ته، ځکه چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه پیشنګویي وړاندوینه به چې کومه هم د کفارو په اړه وه هغه به الله رب العزت سرته رسوله او هو به هو هماغه کار به کېده چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به د دوی په اړه ویلې. هماغه و چې روایت کې راځي کله چې امیه ابن خلف د بدر غزا ته بول کېده هم دی نه ته، ښځې ورته وویلې چې تا ته د هغه خپل انصاري ورور یعنې د سعد خبره یاده نه ده چې ویلي چې ته به په مدینه کې وژل کیږي؟ نو هغه ابو جهل ورته پیغور ورکه او د جګړې دپاره یې روان کړه. د خپل مرګ نه چیرته خبر و؟ د مرګ فرشتو دی د خپل اجل ځای ته بوه. هماغه و چې کله دی هلته ورسېده د بدر په غزا کې د مسلمانانو له لاسه ووژل شو. نو عرض مې دا کوو دوستانو چې د قریشو سردارانو یا د مکې مشرکینو دا نه غوښتل چې مسلمانان دي که په مدینه کې په آرامه هوسا ژوند وکړي او په مکه کې خو یې هیڅکله دی نه پرېښودل چې دلته دې طواف وکړي یا چا کره دې شپه وکړي یا د چا د مېلمانه شي. او یا د قریش یا د مکې قریش هم نه پرېښوده تر څو د مهاجرینو سره ښه تعلق وکړي. یو قسم بایکاټ او مقاطعه یې اعلان کړې وه، نه به تګ راتګ ورسره کوو او نه به هغوی دلته په خپلو ځایونو کې پرېښودل. هماغه و چې یو ځل قریشو دینه مخکې خو عبدالله ابن ابی ابن سلول ته خط لیږلی و تر څو چې دا مهاجرین وشړي، چې په هغې کامیاب نه شو برای راسې مسلمانانو ته یو اختار لیک ور ولیږه. په هغه کې ورته لیکلي و چې په دې غره نه شئ چې تاسې مدینې ته لاړئ او موږ به ستاسو پر خلاف وسلواله مبارزه نه کوو او خپل هغه تحریک او خوځښت ته به عملي بڼه نه ورکوو. موږ په دې هڅه او کوشش کې و چې تر څو د تاسې مخه ونیسو او منګا په دې پلان کې یو تر سوچ تاسو په دې وتوانیږو تاسې له مدینې منورې څخه بهر کو. دا اختار چې کله د قریشو لخوا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته راغی، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم روایت کې راځي چې له دې وروسته به یې ټوله شپه داسې رڼا تېروله، ځکه خطر و ورته. یو طرف ته د یهودو خطر و چې په مدینه کې و، بل د منافقینو خطر و چې د قریشو سره همغږي، او بل د قریشو خپله د هغې وجود د دې پاره خطر و چې نه زغمل چې مسلمانان د په مدینه کې ژوند وکړي. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به شپه رڼا تېروله. روایت کې راځي چې یوه شپه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ چې کوم رجل صالح او نیک سړی به پیره وکړي. روایت کې راځي چې سعد بن وقاص رضی الله تعالی عنه را مخته شو، ویل یا رسول الله زه تیار یم چې نن شپه پر تا پیره وکړم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ته دعا وکړله. دا پیرام داسې روانه وه تر څو چې د قرآن عظیم الشان دا آیات نازل شو چې والله یعصمک من الناس، پروردګار عالم به تا د خلکو له شر څخه ژغوري او په امان کې به ساتي. هغې نه وروسته رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه پیره چې پر ده باندې به کېدله هغې له ځان څخه لرې کړله. او صحابه کرامو ته وویل چې اوس الله رب العزت زما د ساتنې حفاظت په خپله غاړه واخیسته. له هغې وروسته الله رب العزت مسلمانانو ته د جګړې اجازه ورکړله. قرآن عظیم الشان کې دی چې د جګړې د اجازې اړوند کوم آیت نازل شوی دا هغه داسې ده چې اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله علی نصرهم لقدیر. دې ته د جګړې او د قتال اجازه د دې په خاطر ورکړل شوې ده چې پر دې باندې ظلم شوی. دوستانو سیرت په نورو برخو کې به مو لوستي، په مدینه کې
په مکه مکرمه کې پر مسلمانانو باندې ډول ډول ظلمونه وشو. د هغې جملې څخه د حضرت بلال رضی الله تعالی عنه واقعه ده. د حضرت سمیه چې د ابو جهل له لورې په شهادت ورسول شوه، کله چې دوی مدینې ته راغله دلته ځای پیدا که، عسکري قوت یې ترلاسه که، الله رب العزت بیا دوی ته د جګړې اجازه ورکړله. او دا جګړه من حیث جګړه نه وه، بلکې دې دپاره وه تر څو د باطل بیخ و بنیاد وباسي او تر څو قریشو ته وښیي چې اوس موږ هغه مسلمانان نه یو چې تاسو د ظلم او ستم په مقابل کې به مو غږ نه پورته کوو. اوس موږ د دې توان او قدرت ترلاسه کړی تر څو ستاسو په سترګو کې سترګې واچوو. نو د وسلوال مبارزې نورې برخې د وقفې نه وروستو محترم لیدونکو له تاسو سره شریکو. د اوس لپاره یوه لنډه دمه لرو، له موږ سره پاتې شئ، بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست محترم لیدونکو. کله چې د پروردګار عالم له لورې مسلمانانو ته د جګړې کولو اجازه ورکړل شوه، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وسلوال خوځښتونه شروع کړل، چې د هغې په نتیجه کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خواوشا سیمو ته یو څه سریې ولیږلې. او د دې وسلوال خوځښت، وسلوال مبارزې دو هدفونه وو. یو خدا تر څو د مکې او د شام، یا د مدینې او د مکې د لارې حالاتو څخه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ځان خبر کی. دا په دې خاطر چې د قریشو تجارت د شام په لورې وو، او دوی به د مدینې په حدودو کې تیرېدل او بیا به شام ته تلل. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم غوښتل چې دغه د شام او د مکې د لارې له حالاتو څخه ځان خبر کی، تر څو کله چې دوی قافله د مکې څخه د شام په لورې ځي، نو د دوی په تجارتي قافلې باندې برید وکړي تر څو دوی ته یو اقتصادي ضربه ورورسوي. نو د دې وسلوال مبارزې او د دې وسلوال خوځښت یو هدف دا و. دویم هدف چې د سیرت کتابونو لیکلی هغه دا و چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له یو خطر سره مخ نه و. له لرې خطر هغه د قریشو په شکل کې و، داخلي خطر له دوه قسمه و. یو له منافقینو چې مشري یې ابی ابن سلول کوله، او بل د مدینې یهود چې مدینې د ګیر چارپیر په سیمو کې پراته وو، د دې په زړونو کې هم دا نه هوارېدله چې مسلمانان یې دلته په ارامه ژوند. نو دا درې ډوله خطرونه وو. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د دې وسلوال مبارزې او د دې جنگي خوځښت دویم هدف دا و تر څو چې په مدینه کې داخل یهودو او منافقینو ته دا ور وښیي چې موږ اوس د دې توان لرو چې تاسو سره وسلواله مبارزه وکړو. او دغه راز لرې پرته سیمه مکه کې قریشو ته دا در وښیي چې اوس هغه مهاجرین نه دي چې تاسې به په مکه کې ظلمونه کول، او دوی به په پراخه ټنډه ستاسو هغه ظلمونه زغمل او برداشت کول به. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له دې وروسته د هجرت په لومړي کال وسلواله مبارزې شروع کړلې، چې د هغې په جملې په نتیجه کې یو څو سریې رامنځته شولې. غواړم چې دلته د سریې او د غزوې ترمنځ یو توپیر بیان کړم. سیرت کتابونه لیکي چې سریا هغه وسلوال مبارزې ته ویل کیږي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام چیرته د برید یا د حملې کولو په خاطر لیږلی وي، او په خپله رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په هغې کې ګډون نه وي کړی، هغه ته سریه وایي. او غزا هغه ته وي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په وسلواله مبارزه کې بنفس نفیس په خپله شرکت کړی وي، او خپله هلته جګړه کړی وي. جګړه شوي یا نه وي شوي، خو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په هغه قافله او کاروان کې ګډون کړی، هغه ته غزا وایي. لکه د بدر غزا، د احد غزا، د خندق غزا، د موته غزا، د حنین غزا، دا ټولې هغه غزاګانې دي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپله تلی. او لکه د سیف البحر سریا، همدارنګه د خرار سریا، د ابوا یا د ودان سریا یا غزا. نو سریا هغې ته ویل کیږي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تلی نه وي، البته صحابه کرام روان کړي. نو راځم د هجرت په لومړي کال چې کومې سریې رامنځته شوې، د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په امر باندې کوم وسلوال مبارزې رامنځته شوې، د هغې په سر فهرست کې اول راځي د سیف البحر په نوم باندې سریا. دوستانو، د دې سریې له څېړنو نه مخکې باید یو وضاحت وکړم. هغه دا چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کله چې وسلواله مبارزه شروع کړله، نو غوښتل یې چې د قریشو هغه اقتصادي وضعیت چې د هغه ته صدمه ورسوي، ځکه د ټولو د مکې اوسیدونکو د قریشو د سردارانو او غیر سردارانو د هغې د ژوند کوم بنیاد چې و هغه په تجارت باندې و.
د مکی د خلکو ژوند له تجارت او اقتصاد سره تړلی و، او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم غوښتل تر څو د دې اقتصاد ته صدمه او ضربه ونه رسیږي قریش په ملا نشي ماتېدلی، او د قریشو تجارت هم کوم ملک ته و؟ شام ته و. او شام په داسې ځای کې واقع و چې په لاره کې به په مدینې باندې تیریدل، یعنی مکه په دې یو طرف کې مکه واقع وه او بل طرف کې شام، په منځ کې مدینه المنوره واقع وه. نو دوی به چې کله له مکې څخه شام ته تلل، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا ټوله لاره د خپله ولکه کې ونیول او ګزمې به یې پې تېرولې تر څو چې پیدا کړي چې چېرته د قریشو کاروان له مکې څخه شام ته روان دی یا له شام څخه مکې ته روان دی، تر څو پر هغې برید وکړي او د هغې هغه تجارتي مالونه په خپله ولکه کې واخلي. هدف یې دا و چې دوی په اقتصادي توګه په ملا مات شي. هماغه و چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دیش مهاجرین چې مشري یې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سکتر حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه کوله، هغه ته ورکړله او د قریشو هغه قافله یې څارله چې هغه د 300 کسانو او همدارنګه د اوښانو او همدارنګه د تجارت په مال باندې مشتمله قافله وه، مشري یې ابو جهل کوله. او تر څو هدف د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا و تر څو دغه قافله راونیسي او د دې دا مالونه ضبط کړي. خو چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم لوري لیږل شوي صحابه کرام سیف البحر سیمې ته ورسېدل، نو خبر شو چې ابو جهل د خپلې قافلې څخه پخوا له دې سیمې څخه تیر شوی، نو په دغه راز قریش له دې ځای څخه په امان کې لاړه. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم لوري لیږل شوي صحابه کرام بیرته راستانه شو. دغه وخت کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د بیرغ رنگ سپین و، او دا په اسلام کې لومړنی بیرغ و چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپل لاس تړلی و، او د دې سریې مشري د مسلمانانو لورې حضرت حمزه ابن عبد المطلب کوله، او د قریشو له لورې ابو جهل په خپله د دې قافلې مشري کوله چې له شام څخه د مکې په لور روانو. نو دغه راز د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د بیرغ رنگ سپین و، خو جګړه ونه شوه ځکه د سیف البحر سیمې ته رسېدو نه وړاندې د قریشو هغه قافله له هغې سیمې څخه په خوندي توګه مکې ته رسېدلې وه. له دې وروسته د هجرت په همدې لومړي کال د شوال په میاشت کې یوه بله سریه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ولیږله چې دا د رابخ په نامه سریه یادیږي. د دې سریه مشر هم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د تره زوی عبیدة بن الحارث بن عبد المطلب ده کوله. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم شپېته کسیزه ډله د مهاجرینو دا تیاره کړله او مشري یې عبیدة بن الحارث ته ورکړه. د دې هدف هم د قریشو او د مکې د مشرکینو هغه تجارتي قافله لوټ کول و، او په دغه وخت کې د دې قریشو د قافلې مشري چې ده هغه ابو سفیان کوله. ابو سفیان د معاویه رضی الله تعالی عنه پلار ابو سفیان ابن الحرب نومېده، دا هم د قریشو یو سردارو او د دې قافلې مشري ده په لاس کې وه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله دا شپېته کسیزه لښکر د دې قافلې د تعقیب یا د دې قافلې د مخې نیولو لپاره ولېږل، نو کله چې هغې سیمې ته ورسېدل نو جګړه رامنځته نه شوه. دا هم دا قافله په خپل لاره تللې وه او په خوندي توګه مکې مکرمې ته رسېدلې وه. په مخکې قضیه سیف البحر کې ما وویلې چې هغه قافله د سیف البحر سیمې ته رسېدلو نه مخکې تللې نه وه، بلکې سره مخامخ هم شول. هلته ما نه دا خبره پاتې وه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له لورې لیږل شوي صحابه کرامو غوښتل چې هغې سره جګړه وکړي، او هغوی هم جګړې ته آماده و، خو تر منځ یې مجدي ابن عمر الجهني په نامه یو کس منځګړیتوب وکړ او په دې توګه جګړه رامنځته نه شوله. او دا دویمه قافله چې وه د رابخ په نامه سریه چې یادېدله چې د مسلمانانو له لورې مشري عبیدة ابن الحارث کوله او د کفارو له لورې مشري د خپلې قافلې ابو سفیان کوله، دغلته بیا مسلمانانو هغه د کفارو قافله ونه موندله، او په دغه وخت کې د مسلمانانو د بیرغ رنگ هم سپین و، او د بیرغ وړونکی چې و هغه مستح ابن اساسه و. د هجرت په دریم کال د خرار په نامه یو سریه رامنځته شوله. دا د هجرت په لومړي کال د ذیقعدې په میاشت کې دا سریه رامنځته شوله. د دې سریه مشر د مسلمانانو له لورې سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه، او مسلمانانو شمیر په دغه سریه کې شل تنه و، او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته امر وکړ تر څو بیا هغه د قریشو کومه قافله چې ده د هغې مخه ونیسي. خو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته دا یوه توصیه کړې وه چې کله تاسې د خرار سیمې ته ورسېږئ که مقافله په مخه راغلله
خو ورسره وجنګیږي او هغه قافله راستانه کوي، او که مو ونه نیوله او قافله تلې وه بیا یې تعقیب کوئ مه بیرته راستانه شي. هماغه و چې سعد بن ابي وقاص د خپلو کسانو سره چې کله د خرار په نامه سیمې ته ورسېدل، نو د قریشو قافله له هغې ځای څخه خوندي مکه مکرمه ته تلې وه. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د امر په اساس سعد بن ابي وقاص له خپلو کسانو څخه بیرته مدینه منوره ته راستون شو. نو محترم لیدونکو، زمنګ د نن ورځې خبرونه تر همدې ځای پورې وه. تر راتلونکو خبرونه پورې مو په پاک پروردګار عالم سپارم. هر ځای کې چې استې خاد او آباد او سوکاله اوسئ. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.